Assalamu-Alikum dear students. نن تاسو په خدمت کې دوباره حاضر شوم د فار اکیډمي د طرفه د یو نوې ویډیو سره چې په دې ویډیو کې به فردر موږ فیکټرایزیشن میتھډ باندې کوېسچن سولف کوو. فیکټرایزیشن میتھډ موږ پریویس ویډیو کې ښه په ډیټیل سره سټډي کړی و، نو که چا هغه ویډیو نه کتلی نو د هغې لینک دلته به ما منشن کړو، هغې باندې تاسو کلیک کړئ او هغه وګورئ چې هغه کنفیوژن تاسو کلیر شي. نو په پریویس ویډیو کې موږ د ایکسرسایز 1.1 کوېسچن فرست الریډي سولف کړو. دلته موږ کوېسچن فرست پارټونه سٹارټ اخلو چې هغه د x - 3 هول سکوير از ایکوال ټو 4. نو سټوډنټس دا خبره ذهن کې واچوئ چې کله هم تاسو د کوادریټک یو ایکویشن سولف کول غواړئ نو هغه لازمي سټینډرډ فارم ته رااړوئ. سټینډرډ فارم زموږ سره څه و، دا په فرست ویډیو کې موږ سټډي کړو، نو که هغه ویډیو چا نه کتلی نو د هغې لینک دلته ما منشن کړی، نو هغه تاسو لازمي وګورئ. هغه و ax سکویر پلس bx پلس c از ایکوال ټو 0. چې اول به x سکویر والا ټرم بیا به x والا ټرم بیا به کانسټنټ ټرم او په رائټ هند سایډ به همیشه 0 پروت وي. نو که تاسو د کوېسچن ته وګورئ دلته په رائټ هند سایډ خو نه 0 پروت دی، نه پکې x سکویر والا ټرم داسې ښکاري تاسو ته، نه پکې x والا ټرم داسې صحیح ښکاري. نو دا به لازمي موږ سټینډرډ فارم ته اوس اړو. نو x - 3 هول سکویر زما سره یو فارموله جوړیږي a - b هول سکویر. a - b هول سکویر څنګه اوپن کیږي؟ a سکویر پلس b سکویر ماینس 2ab. نو دا فارموله دلته به د x - 3 هول سکویر اپلای کوي. د a په ځای x راغلی، د b په ځای 3 راغلی دی. نو a سکویر نو د x سکویر، د b سکویر نو د 3 سکویر ماینس 2ab نو د a په ځای x ولیکئ، د b په ځای 3 ولیکئ او از ایکوال ټو 4 په خپل ځای باندې ولیکئ. د x سکویر نه به x سکویر راشي، د 3 سکویر نه به 9 راشي and 2 ملټیپلای بای x ملټیپلای بای 3 نه به راشي 6x از ایکوال ټو 4 په خپل ځای شو. سټیل لا سټینډرډ فارم کې نه دی، ځکه چې په سټینډرډ فارم کې اول سکویر والا ټرم پکار دی، بیا پسې x والا ټرم پکار دی او په رائټ هند سایډ باندې 0 پکار دی. نو اول ما x سکویر ولیکو، بیا مې پسې ماینس 6x ولیکو، بیا مې پسې 9 ولیکو، دا 4 مې دی لیفت طرف ته را شفټ کړو، نو پلس 4 چې را شفټ شو ماینس 4 شو. سټوډنټس دې خبرې ته لږ شانتې سوچ وکړئ چې ماینس 6x کما د ماینس 6x د 9 نه دې طرف ته ولیکو، نو د هغې ساین به نه چینج کېږي. دا ځکه چې د ایکویلیټي نه لیفت هینډ سایډ ته یا ته یو سیس چینج کوي را چینج کوي، یا د ایکویلیټي نه رائټ هینډ سایډ ته یو سیس ته چینج کوي را چینج کوي، نو د هغې ساین نه چینج کېږي. ساین هله چینج کېږي چې د ایکویلیټي نه یو نمبر ته لیفت طرف ته واړئ یا یې رائټ طرف ته واړئ، نو هله به د هغې ساین چینج کوي. څنګه چې د پلس 4 چې ما لیفت ته شفټ کړو نو ماینس 4 شو، او ماینس 6x د لیفت سایډ باندې پروت خو صرف په x سکویر پسې مې ولیکو، نو د ساین به تاسو بیا نه چینج کوئ. نو x سکویر ماینس 6x په خپل ځای راشي او 9 ماینس 4 نه به راشي پلس 5 او از ایکوال ټو 0 په خپل ځای شو. دا اوس سټینډرډ فارم زما سره جوړ شو. اول x سکویر والا ټرم، بیا x والا ټرم، بیا کانسټنټ ټرم او په رائټ هند سایډ باندې 0 راغی. نو اوس فردر فیکټرایزیشن میتھډ موږ سټډي کړو په پریویس ویډیو کې، نو هغه ویډیو لازمي تاسو وګورئ. دا لینک دلته دوباره ما د بره منشن کړو، هغه لازمي وګورئ، نو هغه تاسو کوم کنفیوژن چې برته کلیر شي. نو فیکټرایزیشن کې موږ دا ویلو چې د x سکویر کوافیشنټ راواخلو، نو هغه دلته څه دی 1 دی، ځکه چې د ویریبل سره نه لیکلی شي نو لازمي 1 ورسره لیکلی شوی. نو کوافیشنټ څه ته وایي؟ د ویریبل سره یو نمبر ته. نو دلته x سکویر سره 1 لیکلی شوی، نو ما راواخیستو 1 دا، بیا کانسټنټ ټرم، نو کانسټنټ 5 دی، نو 5 دا دواړه به ملټیپلای کړي، نو د انسر به راشي 5. دا رف ورک دی، ټیک شو چې دا رف ورک دی. نو هغې نه راغی 5. بیا زموږ فرست بل سټیپ دی چې د x سره کوم کوافیشنټ دی هغه راواخلئ، نو ماینس 6 دی، نو ماینس 6 به هم راواخلئ، ټیک شو. د ملټیپلیکیشن چې کوم 5 راغلی نو به تاسو دلته ولیکئ از ایکوال ټو 5 او د x هغه به راواخلئ او ولیکئ از ایکوال ټو ماینس 6. اوس په 2 نمبر سوچ کوئ چې ملټیپلای کوم پلس 5 تی راشي او ایډ کوم ماینس 6 تی راشي، نو هغه زما سره دی ماینس 1 ملټیپلای ماینس 5، ځکه چې ماینس ماینس پلس شي نو پلس 5 به راشي، او د ماینس 1 او د ماینس 5 د ایډیشن نه به څه راشي ماینس 6 به راشي. سټوډنټس دا ډېر بیسیک خبره ده، خو سټیل واړه 9 10 ته راورسي خو هغو ته دا ایډیشن او دا سبټریکشن کلیر نه وي. کله چې هم تاسو سره سیم سمبل راشي که نه، سیم ساین راشي، نو همیشه ایډیشن کوئ، ساین صرف د نیګیټیو نمبر لګوئ، سوري ساین صرف نیګیټیو لګوئ. لکه دلته تاسو سره ټول نیګیټیو نمبرز راشي نو ایډیشن وکړئ، سمپل نیګیټیو ساین ولګوئ. لکه ماینس 1 ماینس 5 ته دا 1 پلس 5 6 شو او ساین صرف نیګیټیو ولګوئ. اوس زما سره دا ماینس 6 په ځای لیکلی شم ماینس 1 اینډ ماینس 5، نو دا ماینس 6 نو دې په ځای ما ولیکو ماینس 1x اینډ ماینس 5x. 1 لیکل ته ضرورت ځکه نشته چې 1 ملټیپلای بای x نه واپس x راځي، نو هغې لیکل ته ضرورت نشته. اوس دا جدا پیر کوي، دا جدا پیر کوي، نو دې کې x کامن دی، چې x کامن دی نو x ماینس 1 به راشي، او په دې دواړو کې ماینس 5 کامن وباسئ نو x ماینس 1 به راشي. دلته یو خبرې ته سوچ وکړئ چې دلته ما ماینس 5 کامن واخیستو، ماینس 5 مې په دې وجه باندې کامن واخیستو. کله چې هم تاسو یو نمبر کامن اخلئ، تاسو ته ما په پریویس ویډیو کې ویلو، نو په هغې نمبر به تاسو ډیویژن کوئ. نو کله چې زه د دې ماینس 5x پلس 5 نه ماینس 5 کامن واخلم، نو زه به د ماینس 5x هم په ماینس 5 بیا ډیوایډ کوم او دا 5 هم په 5 باندې ډیوایډ کوم. نو ځکه که زه ماینس 5 کامن وباسم نو ماینس 5x به ډیوایډ شي په چا باندې؟ دا به ډیوایډ شي په ماینس
باندې ولې چې ما -5 کامن وسته دی نو -5 په -5 سره کینسل شي نو ما سره په انسر کې راشي x نو ځکه دلته ما لیکلی دی پلس x -x مې نه لیکلی پلس x مې لیکلی دی ټیک شو دا دې وجه باندې ما لیکلی دی دغه شان چې -5 مې کامن اخیستی نو اوس په دا +5 هم ډیوایډ کیږي نو +5 په اوس ډیوایډ شي په چا باندې په -5 باندې نو چې دا ډیویژن زه وکړم نو +5 او دا 5 په کینسل شي نو لاندې په ډیویژن کې -1 راشي نو په ډیویژن کې ماینس ساين موږ چرته لیکو نو بره راوخی نو ما سره اصل کې د ان انسر سره راشي -1 ولې 5/5 نو 1 راشي ماینس ساين بره راوخی -1 به راشي نو دا -1 په اصل کې دلته ما ځکه لیکلی دی چې دلته راځي ما سره -1 که چېرې تاسو دا +5 کامن اخیستی و نو تاسو بیا -5x ډیوایډ کوو په چا باندې په +5 په ډیوایډ کوو نو چې په +5 دا ځل ډیوایډ کوم نو 5 د 5 سره کینسل شي په انسر کې زما سره وسره راځي -x به راځي او -x چې راځي نو دا غلطه خبره ده غلط ځکه دی چې دلته زما سره پکار دی +x ایگزیکټ دا ټرم واپس ریپیټ شي x-1 دوباره ریپیټ شي نو که x-1 دلته دوباره نه ریپیټ کیږي نو مطلب ته کامن غلط وباسي ولې په فیکټرایزیشن کې همیشه زموږ سره دوباره هم یو کامن ټرم راوځي نو په دې وجه باندې ما -5 کامن وسته و نو هوپ تاسو ته به دا پوینټ کلیر شوی نو اوس اگین کدی ټرم تاسو وګورئ په دې کې x-1 دوباره کامن نو x-1 ته کامن وباسئ نو دلته x پاتې شو نو هغه ما دلته ولیکو او دلته -1 پاتې شو -5 پاتې شو نو -5 مو ولیکو نو یا به x-1 وسل 0 برابر یا به x-5 د 0 برابر دي ځنه به x 1 راشي او دي ځنه به x 5 راشي نو زما سره سولوشن سیټ فایند اوټ شي 1 and 5 نو که تاسو دا ویډیو خوښ شوی سټوډنټس نو لایک کړئ شیر کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د خپل نور فرند سره هم شیر کړئ چې هغه ته هم فائدہ حاصل کړي او تاسو سره پر فردر د دې غشانت کې ویډیوز جوړ کړم ثانک یو